پردین سٹارٹ کی گی دا دی سرگم آزاد بمنا لکہ دا سے
د دې اوپن بم نه دا آزاد بم باګیشری مونږ وته بګیسری وایو اصلي نوم د دې دی باګیشری نو دا راګ باګیشری دی د اوپن بم نه ریدم د دې کټتار نه د دې ریدم سٹارټ کیږي لکه داسې کړم د بم د دې پردې نه د دې استایی چې کوم لومبه لفظ ته ما وی زب نه کړم د دې ځین سٹارټ کیږي ما وی زب نه کړم په خو بانو باندې مینا مینا د خو بانو چې وی د صورت وینا وی ما وی زب نه میوزیک په زیر کې د دې پردې نه سٹارټ کیږي خلک دا بن زیر بم دی اوس استایی د زیر د دې پردې نه سٹارټ کیږي دا چې کومه مینس کې ده ایک دو د دې دوه مې پردې نه زمکه هاغه سوزی چې په سر یې ور بلیږي زمکه هاغه سوزی چې په سر یې ور بلیږي دا اوس دوباره بیا دې زینه زمکه هاغه سوزی چې په سر یې ور بلیږي زمکه هاغه سوزی چې په سر یې ور بلیږي خوښ یم په دا برخه خوښ یم په دا برخه کتر خدا کشیرینا مینا د خوبانو چوی د صورت وینا وی ما وی زبانا مرګرو ټول نغمم دک شانتی د ډیره خوګه نغمه ده او شاعری د بابا رخته نو بابا رخ خو زما ډیر زیات خوخته زما چایسته نو دا بعضې بعضې غزلې چې زه اپلوډ کوم نو دا زه صرف د ځان د پاره زما خوښې دي نو زه تاسو سره شیر کوم که نه لکه اوس هره یوه نغمه خو سړی د چا په فرمایش باندې هم نه شي کولی که نه خپله به په کې هم لږه غونته کې خوښه ناخوښه کوو که نه نو چې ستاسو خوښېږي نو فیډبیک مونږ له لازمي راکوه ډېره مننه السلام علیکم.